السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زم اکرم خان تاسو او ریو ګوري شمال لیډیو اول د مهمو خبرونو سره ټکی اسلام آباد کې پاکی کابینه اجلاس د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې تر سره شوې د اجلاس کې شبلی پراز د براډ شیټ په تحقیقات باندې رپورت پیش کړي د زرای مطابق د براډ شیټ په معاملې په رپورت کې سپارښت هم شامل دي پاکی وزیر اطلاع شبلی پراز ویلی چې د پی ڈی ایم احتجاج کوونکو په لاره کې حکومت رکاوټ نه دی جوړ کړی اسلام آباد کې د معمول مطابق ټول کاروبارونه او ټریپک روان دی هغه ویل چې دا د عمران خان د جمهوریت پسندۍ ښکاره ثبوت دی د کورونا یو بله غټه حمله د تیرو څلیرویشتو ګنټو دوران د کورونا وایرس نه نور اته 50 کسان په حق رسیدلی دي چې ورسره پاکستان کې د ټوټل مړو شمېر 1,055 ته ورسېدله د نیشنل کمانډ ان اپریشن سنټر حکامو په عوامو د احتیاط کولو غږ کړی پاکستان وزیر داخله شه رشید ویلي دي چې پی ډی ایم ته احتجاج دپاره به اجازت ورکولی شي الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج دپاره ریډ زون ته به هم پی ډی ایم د تلو اجازت وي خو ولې کچری د مدرسو طالب علمان احتجاج د پاره راوستل شو نو قانوني کاروایان به تر سره کیږي وپاکی وزیر اطلاعات شبلی پراز ویلی دی چې د پی ډی ایم مناصر بیا غونډه کړی دا کوم چې عوام رد کړی دی او د ناکامۍ سره مخ دی شبلی پراز زیاته کړی چې د پی ډی ایم ټولګي د خپل سیاست او دولت بچکولو لپاره تګلاره جوړوي او عوام هم په احتجاج مجبور کړی دی اسلام آباد کې د الیکشن کمیشن مخیتا احتجاج پی ڈی ایم کارکنانو په فیض آباد کې استقبالیه کیمپ لګولی وو د نون لیگ کارکنان په عالم اقبال پارک کې راجمع شوي وو د جی یو آئی کارکنان په لیاقت باغ او پیپل پارٹی کارکنان په آئی جی پی روډ راجمع کېدل شروع شوي وو د هغې نه پس بیا د قافلو په شکل کې د الیکشن کمیشن مخیتا رسیدلی وو د الیکشن کمیشن مخیتا د پی ڈی ایم احتجاج د ریډ زون په داخلي او خارجي لارو ترنه نپري ډیوټي ورکوي د اهم عمارتونو د حفاظت لپاره هم د رینجر او پولیس نپري ځای په ځای کړی شوي وه د پاکستان پیپلز پارټي بلاول بوټو زرداري ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان ته پته ده چې هغه په ټریننګ دی سکر کې اخباري غونډې ته بلاول بوټو وینا کړې هغه ویلي چې وزیر اعظم تجربه نه لري هغه له پکار دی چې استعفا ورکړي بلاول بوټو ویلي چې ډېر زر به وزیر اعظم کور ته رخصتو ځکه چې ټول عوامو وزیر اعظم رد کړی دی د الیکشن کمیشن مخې ته د سټیرنګ کمیټې غونډه کې مولانا فضل الرحمان ویلي چې د پارن پانډینګ کیس مرکزی ملزم وزیر اعظم عمران خان دی د پی ڈی ایم کمیټې غونډې دوران مولانا فضل الرحمان د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج کې ګډون دپاره عوامو ته اپیل کړی سن حکومت د کورونا ویکسین په خپله د اخیستلو فیصله کړې ده د سن حکومت ترجمان وینا ده چې تر څو به د وفاق انتظار کوو بهتره به دا وي چې په خپله د ویکسین خریداري وکړو په دا هکله د سن حکومت وزیر اعلی سن په مشرۍ کې اجلاس کړی ملک ګرانۍ له کبله عوام د مشکلاتو سره مخ شوي دي د معاشري وګړي ګرانۍ له کبله د ژوند د ډېرو سهولتونو نه محرومه دي د ملکي وګړو وینا ده چې آمدن کم او خرچې یې زیاتې دي د عوام وینا ده چې هر څه دې ورته ارزان کړلی شي تېر ماښام ضلع باجوړ کې افغانستان له طرفه د سرحدي پولیس سره نږدې عوامي آبادی په نښه شوې ده د افغانستان له طرفه راکټ پایر شوي دي دغه راکټونه په ملا کلي لغړی بازار کې په عوامي آبادی راپریوتي چې له کبله یې غټ مالي نقصان شوی دی د ضلع باجوړ ټیم یې د تحصیل خار په مختلفو علاقو کې د صفایي مهم جاري ساتلې د ضلع باجوړ ټیم یې د ډیپټي کمشنر په یاشر پاو په خصوصي هدایاتو په سول کالونی خار کې هم د صفایي کار تر سره کړی دی د ټیمې ټول غړو په شمول د ټیمې ضلع باجوړ افیسر شمال ټیم ته په یو خصوصي مرکه کې ویلي چې ضلع باجوړ به صفا سترا جوړولی شي د ضلع باجوړ تحصیل وال مامون سیو جاني شاکی د دوو فریقینو ترمنځ 50 کلن دښمنۍ په دوستۍ بدله شوې ده فریق اول حاجی عبدالغفار پردون فریق دوم
افضل خان وهاب ګل خان او قیوم ترمنځ دښمنی په دوستۍ بدله شوې ده. دا ضلع باجوړ تحصیل چارمنګ سیمه د ګڼ شمېر مسلو ښکار ده. په دا حقلا د سلطنها رپورټ په هم د خبرونی سوي دا شمال لړو قدرمند اوردونکو کتونکو دا د خبرونو سرټکی د خبرونو تفصیل خو د یوې وړې دمې نرستو شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروي. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمایز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422233 یعنی 09242224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.6 اف ایم. کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه اوریدل او قتل غواړي نو د شپې پاتو لس او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 98.6 اف ایم اوریدل شي. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروي. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمایز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09242224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.6 اف ایم. د مین رستو یو ځل بیا هر کله اوس د خبرونو تفصیل. اسلام آباد کې د وفاقي کابینې اجلاس د وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې تر سره شوی دی. اجلاس کې شبلی پراز د براډ شیټ په تحقیقات باندې رپورټ هم پیش کړی. د ذرایع مطابق د براډ شیټ معامله کې په رپورټ کې سفارشات هم شامل دي. د وفاقي کابینې اجلاس کې په نورو اهم امورو خبرې اترې او سلا مشورې شوې دي. وپاخي وزیر اطلاع شبلی پراز ویلی چې د پی ڈی ایم احتجاج کوونکو په لاره کې حکومت رکاوټ نه دی جوړ کړی. اسلام آباد کې د معمول مطابق ټول کاروبارونه او ټریفیک روان تواو. هغه زیاته کړې چې دا د عمران خان ته جمهوریت پسندۍ ښکاره ثبوت دی. قوم ته دې یادوي چې نون لیگ د پی ٹی آئی په پرامن احتجاج تشدد کړی و. قوم دې د ماډل ټاؤن پیښه هم یاد لري چې پکې ډیر جانی نقصان هم شوی و. دا کورونا یو بل غټ حمله. دا تیرو څلیرشتو ګھنٹو دوران د کورونا وایرس نه نور 850 کسان په حق رسیدلی دي چې ورسره د ټوټل مړو شمېره پاکستان کې 1,055 ورسېدله. د نېشنل کمانډ اینډ آپریشن سینټر مطابق 1,300 تازه کیسونه هم رپورټ شوي دي. دا مهال ملک کې د پال کیسونو شمېره 5,000 نه هم سیوا شوې ده. حکومت په عوامو د احتیاط کولو غږ کړی ځکه چې احتیاط ژوند او بې احتیاطي مرګ ته دعوت ورکول دي. هر پاکستانی وګړي له پکار دي چې د کورونا وایرس نه
ځان او جهان بچ کړي، مکمل احتیاط وکړي. وفاقي وزیر داخله شیخ رشید ویلی دی چې پی ډی ایم ته احتجاج دپاره حکومت اجازت ورکړی. الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج دپاره ریډ زون ته هم پی ډی ایم تللی شي، خو ولې د مدرسو طالب علمانو ته به هیڅکله اجازت نه وي؟ که احتجاج کوونکو قانون لاس کې واخیستو نو د هغوی خلاف به مجبوراً کاروایی ترسره کیږي. شیخ رشید دا هم ویلی دی چې پی ډی ایم به استعفاګانې نه ورکوي. مولانا فضل الرحمان گیر شوی دی او د هغه په لاس کې هیڅ ناراضي. وفاقي وزیر اطلاعات شبلی پراز ویلی چې د پی ډی ایم عناصرو بیا غونډې شروع کړي دي، کوم چې عوامو رد کړی او د ناکامۍ سره مخ شوي دي. شبلی پراز زیاته کړې چې د پی ډی ایم ټولګې د خپل سیاست او دولت بچکولو دپاره تګلاره جوړوي. د پی ډی ایم سټیرنګ کمیټې اجلاس باندې د شبلی پراز رد عمل. وفاقي وزیر اطلاعات شبلی پراز زیاته کړې چې دغه اتحاد ذاتی مفاد دپاره دی، ناکامي او رسوایی به د اپوزیشن مقدر وي، ځکه چې پی ډی ایم ډله عوامو هم مسترد کړې ده او تاریخي شکست یې خوړلی دی. اسلام آباد کې د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج. پی ډی ایم کارکنانو فیض آباد کې استقبال یا کیمپ لګولی و. د نون لیگ کارکنان په عالم اقبال پارک کې راجمع شوي و. د جی وی آی کارکنان په لیاقت باغ او د پیپلز پارټۍ کارکنان په آی جی پی روډ راجمع شوي و. د هغې نه وروسته د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج دپاره د ټولو پارټو قافلې رسېدلې وې. د جمعیت العلماء اسلام او پیپلز پارټۍ پارټۍ قافله عالم اقبال پارک نه راغلی، د قافلې په شکل کې فیض آباد ته راغلی او فیض آباد نه بیا الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج دپاره جمع شوي دي او په احتجاج یې لاس پورې کړی دی. د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج کې د پی ډی ایم ټول غړي موجود وو، خو ولې بلاول بوټو زرداری پکې ګډون نه و کړی؟ د الیکشن کمیشن مخې ته د پی ډی ایم احتجاج د ریډ زون په داخلي او خارجي لارو درنه نپری ډیوټي ورکوي. د اهم عمارتونو د حفاظت لپاره د رینجرس او پولیس نپری ځای په ځای کړی شوې ده. وزارت داخله کنټرول روم هم قائم کړی. د کیمرو په ذریعه هم د ریډ زون څارنه کیږي. د وزارت داخله ذرای وایي که احتجاج کوونکو قانون په لاس کې واخیستو نو د هغوی خلاف په سخته کاروایی کول کیږي. د پاکستان پیپلز پارټۍ بلاول بوټو زرداری ویلي چې وزیر اعظم عمران خان ته پته ده چې هغه په ټریننګ کې دی. سکر کې اخباري غونډې ته بلاول بوټو وینا کړې. هغه ویلي چې وزیر اعظم تجربه نه لري نو ضرور دی استعفا ورکړي. بلاول بوټو ویلي چې ډېر زر به وزیر اعظم کور ته رخصتوو. د اخباري غونډې دوران بلاول بوټو زرداری ویلي چې د 13 ترمیم خلاف د ډېر وخت نه سازشونه روان دي. پکار ده چې د ملک هر یوه اداره غیر جانبداره او غیر سیاسي وي. تېر ورځ د الیکشن کمیشن مخې ته د سټیرنګ کمیټې غونډه کې مولانا فضل الرحمان ویلي وو چې د پارن پینډنګ کیس مرکزي ملزم وزیر اعظم عمران خان دی. د پی ډی ایم کمیټې غونډې دوران مولانا فضل الرحمان د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج کې ګډون دپاره ټولو عوامو ته اپیل هم کړی و. د پی ډی ایم مشر مولانا فضل الرحمان په مشرۍ کې د پی ډی ایم سټیرنګ کمیټې غونډه کې مولانا فضل الرحمان ویلي چې عمران خان د پارټۍ په نوم ټوله نړۍ کې په کروڑونو روپۍ راجمع کړي دي. مولانا فضل الرحمان دا هم ویلي چې د منتخب وزیر اعظم خلاف فیصله په شپږ میاشتو کې کیږي، خو ولې د سلیکټډ وزیر اعظم خلاف کیس د شپږو کالو راسې زیر التوا دی؟ هغه مطالبه کړې ده چې الیکشن کمیشن دې زر تر زره د دې کیس فیصله وکړي. مولانا فضل الرحمان زیاته کړې چې د پارن پانډنګ کیس مرکزي ملزم عمران خان دی. سن حکومت د کورونا ویکسین په خپل د اخیستلو فیصله کړې ده. د سن حکومت ترجمان وینا ده چې تر سبا د وفاق انتظار کوو، بهتره به دا وي چې په خپل د ویکسین خریداري وکړو. په دا حقله د سن حکومت غونډه د وزیر اعلی سن په مشرۍ کې ترسره شوې ده. سن حکومت د کورونا ویکسین اخیستلو دپاره یو نیم ارب روپۍ پن قائم کړی دی. د کورونا دوه قسم ویکسین اخیستلو دپاره به د نجی کمپنۍ سره خبرې اترې کیږي. وزیر صحت سن ویلي چې اولنۍ مرحله کې به ویکسین طبي عملې ته لګول کیږي او بیا به د نورو عوامو دپاره ویکسین خریداری کولی شي. ملک کې ګرانۍ له کبله عوام د مشکلاتو سره مخ شوي دي. د معاشري وګړي ګرانۍ له کبله د ژوند د ډېرو سهولتونو نه محرومه دي.
د ملکی وګړو وینا ده چې آمدن کم او خرچې زیات دي. د عوام وینا ده چې هر څه ورته د نور کلنه په ډبل قیمتونو ملاویږي. وړچنی غوړی او نور ضروري شویان پوره کول د غریبانو د اخیستلو نه وتلی دي. غریبه طبقه د قیمتونو برداشت کولو توان نه لري. د ګرانۍ طوفان له کبله ورته د دوه وخته روټۍ خوړل هم ګران شوي دي. غریب ولس د حکومت نه پور زور مطالبه کوي چې د ژوند ټول ضروري او خوراکي شیان دې ورته ارزان کړلی شي، چې غریب ولس هم د سکون او آرام ساه واخلي او مشکلاتو کې یې تر ډېره حده کمی راشي. تېر ماښام ضلع باجوړ کې افغانستان له طرفه د سرحدي پولیس سره نږدې عوامي آبادی باندې راکټ حملې شوي دي. د افغانستان له طرفه پایر شوي راکټونه په ملا کلي ولغړی بازار کې په عوامي آبادۍ راپریوتي دي. د راکټ حملو په نتیجه کې د شوي نقصانات معلومات نه دي ترلاسه شوي. افغانستان له طرفه پایر شوي راکټ حملې له وجې بازار کې یو دوکان هم په مکمل توګه تباه شوی دی. پاک فوج له طرفه هم په شکمنو ځایونو ګولهباري شوې ده. یاد دې وي چې د ډېر وخت نه کله ناکله داسې پیښې رامخې ته کیږي چې له وجې د معاشري وګړي د جاني او مالي نقصان سره مخ کیږي. دا پیښه تېر ماښام د افغانستان او پاکستان په سرحدي پوله ملا کلي ولغړۍ مامون کې رامخې ته شوې ده، چې له وجې ډېر غټ مالي نقصان شوی دی. د ضلع باجوړ ټیم د تحصیلي ښار په مختلفو علاقو کې د صفایي مهم جاري ساتلې. د ضلع باجوړ ټیم د ډیپټي کمشنر پیا شرپو په خصوصي هدایاتو په سیول کالونۍ ښار کې هم د صفایي کار ترسره کړی دی. د ټیمې ټول غړو په شمول د ټیمې ضلع باجوړ آفیسر شمال ټیم ته په یو خصوصي مرکه کې ویلي چې ضلع باجوړ به صفا ستره جوړولی شي. د صفایي له کبله به باجوړ کې د ډېرو بیمارو روکتام هم وشي. د ټیمې آفیسر ویلي دي چې د معاشرې د هر وګړي فرض جوړیږي چې د صفایي مهم کې خپل کردار ادا کړي او ټول علاقه صفا ستره جوړ کړي. د ضلع باجوړ تحصیل واړو مامون سیوی جاني شاکی د دوو فریقینو ترمنځه 50 کلنه دښمنۍ په دوستۍ بدله شوې ده. فریق اول حاجی عبدالغفار بردول، فریق دوم افضل خان وهاب ګل خان او قیوم د یاشو فریقینو ترمنځه د نیمې صدۍ نه زیات وخت باندې راروانه دښمنۍ په دوستۍ بدله شوې ده. د ځمکې په کشاله راروان دښمنۍ له کبله دواړو فریقینو نه قیمتي ځوانان هم کور ته تللي وو او د ډېرو ماشومانو مستقبل او ډېر ځوانان روزګار ته هم نقصان رسېدلی و. د جرګ مشرانو په کوششونو سره دغه 50 کلنه دښمنۍ رورولۍ کې بدله شوې ده. دواړو فریقینو یو بل له د رورولۍ لاس ورکړی دی او په راتلونکي وخت کې د رونو په شان د اوسېدلو لوس کړی. په دغه موقع مولانا امیر جمال صاحب په دواړو فریقینو غږ کړی چې اسلام د امن او رورولۍ دین دی. الله پاک په خپله هم بخښنه خوښوي او مسلمانانو ته هم د بخښنې حکم دی. د علاقې ټولو مشرانو او کشرانو په دغه روغه جوړه د خوشحالۍ اظهار کړی او د جرګ مشرانو شکریا ادا کړې ده. دا شمال ډېرو قدرمند اوردونکو کتونکو خبرونو به جاري وي، خو یو وړدمه شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333، یعنی 09242224333. اوس تاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسٹال کولای شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. اس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.8 اف ایم. ہاں بچے گل غلط تکا
ایمبولنس روان دی بیماران پکې دی اسپیټال ته ولي شاباش بچي بچي کله چې هم مونږ د ایمبولنس आवाज واورو نو لازم ده چې د سړک نه غاړې ته شو کې دې شي بچیا زمونږ دغه کار د یو انسان ژوند بچکی د شمال ریډیو د اولیسی خدماتو سانګي لاره خوا اوریدو د خپل مورنۍ جبه دلاري چینی جبه زده کړی د شمال ریډیو نه د هفتی پشپا ات بجی او د اتوار پور از لس بجی د شاه خالد سره کټو میرے دنیا کے غریبوں کو جگا دو کاخے عمرہ کی در دیوار ہلا دو معاشرتی اور تعلیمی آگاہی کی آواز شمال ریڈیو کی نشریات قومی و علاقائی ترقی کے لیے کوشاں شمال اور ریڈیو کی نشریات سنیے اور اپنی آراہ سے آگاہ کیجیے ترقی اور خوشحالی کی آواز شمال ریڈیو کی آواز شمال ریڈیو 98.6 ایف ایم السلام علیکم زیم وحید خان او تاسو اوری د خپل خوخی ریډیو شمال ریډیو ګرانو مینوالو شمال ریډیو راوړي تاسو د پاره پروګرام لټون د جمعې د ورځې ماسخوتن 8 بجې او 10 منټه باندې په روانو چارو رسم او رواج تاریخ پښتو ادب کلتور او تاریخي ځایونو د پښتون اولس د سپیشلو مشرانو په باره کې معلوماتي خبرې اترې لټون پروگرام واوري او د خپل پرون نن او سبا نه ځان خبرو ساتي د پرم نه خوشاله مینه رورولې او پښتونوالۍ نه ډکی معاشري جوړولې د پاره خپل اولس بیدار کړي زمونږه आवाज ستاسو आवाज شمال ریډیو ستاسو د زړه आवाज اوریدل یې مهروي شمال ریډیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09422224333 وستاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په shamalradio.com هم مونږه اوریدئ شئ کو تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولېږئ شمال ریډیو د کمال ریډیو شمال ریډیو 98.6 ایف ایم شمال ریڈیو ستاسو د زړه आवाज اوریدل یې مهروي شمال ریڈیو تاسو ته کلیوال سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي کو تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 09422223333 یعنی 09422224333 وستاسو د پلی سٹور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولای شئ یا په shamalradio.com هم مونږه اوریدئ شئ
کتا سو غواړی چې مونږ ته خپل پیغام راولې گئی نو په خپل موبایل کې بعد د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ اس آر به ولیکئ بیا به خپل او د کلی نوم ولیکئ او د پروګرام په حواله سره به مونږ ته خپل رائے په 4471 راولې گئی شمال ریډیو د کمال ریډیو شمال ریډیو 98.8 FM